او دغه خپل بندر را جوړ کړو نو تاسو ټول داسې ودنه سیر وخت یې ډیره مزه کوله او اوس بيخي اړه خو نه ګل د ځان د بار لګ لاسونو پړه کوي تاسو لګ لاسونو ځان د بار پړه کوي چې ټول ملګری راوي شي انتخاب کې د یارانو غلطیږم انتخاب کې د یارانو غلطیږم د لستونی په مارانو غلطیږم مننه انتخاب کې د یارانو غلطیږم د لستونی په مارانو غلطیږم د اغیارو سره مرسته کړي پوهیږم د وطن پر رهبرانو غلطیږم ستا بیروهې او خپل احساس سره په جنگ هم یم ستا بیروهې او خپل احساس سره په جنگ هم یم په زړه مې بوج دی د مودو راسي او تنګ هم یم په ما د خدای فضل هم ډیر دی او همت هم کوم فضل هم ډیر دی او همت هم کوم خدا سده چې د مور په دوارم هم یم د غزل چې ګل رچېدلې دی چمن چوپ دی د خوشحاله امن مسکن چوپ دی زما د مرګ پوښتنه چا وکړله په قتلیام نو ټول وطن چوپ دی ظالم پرانستې تڼۍ ګرځي دلته څه ورته نه وایي سختن چوپ دی ظالم پرانستې تڼۍ ګرځي دلته څه ورته نه وایي سختن چوپ دی دا زه چې ژاړم نو ګیله مې کېږي زما په حال زما خوږمن چوپ دی امیره شور د خاموشۍ مې وجني امیره شور د خاموشۍ مې وجني بلبلان غلي دي ګلشن چوپ دی دغه ملګري د غزل فرمایش وکړو چې لکه ژوند لکه ښکلا لکه سندره داسې خوږ را باندې لګي د زړه سره لکه ژوند لکه ښکلا لکه سندره داسې خوږ را باندې لګي د زړه سره کیفیت مې شي خراب حالات مې نور شي چې را یاد شي ودیمه خبره یا زما زړه ته به هر وخت جانان غواړي یا زما زړه ته به هر وخت جانان غواړي یکه مکله ونه پوهه بې سره او دا یو زه یم چې وطن باندې کتلیږم ته راپانه سي واکداره له بستره مننه دا یو زه یم چې وطن باندې کتلیږم ته راپانه سي واکداره له بستره او ستا د دنګې غړې زلفې داسې تودي لکه تو چې پروتې له نختره او ستا میر دا ستا په مړو سترګو ژوندی دی ستا میر دا ستا په مړو سترګو ژوندی دی ناخبره یې اشنا د دې خبره بله وایم چې ستا په یوه دا نسکور ولې شي زړه مې وران ولې شي خور ولې شي چې زمونږ سترګو کې غړېږي همیش نو هغه خلک داسې نور ولې شي چې مینه مینه وي نو حد یې نه وي چې مینه مینه وي نو حد یې نه وي چې بلتون راشي نو پیغور ولې شي او ستاسو په چمکه هر څو چپ تېرېږم د لیو وړو راپسې شور ولې شي ډېره مننه